هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. سورة الصافات مكي سورة هجرة مكي نازل شيري او بدی کی یو سل دو اتیا ایتونه او پینزرو کو گانی پدی صورت کے مقصد د ملائکو عبادتون اللہ ذکر کردی نو دلیل شو پدی بانی چی ملائک د اللہ بندگی کئی نو سنگتی دا مشرکان سنگو چی لر اللہ لونی ولیاذ باللہ یا اللہ سر سنگ شرک کئی دغشان اللہ سبحانہ وتعالی دوچت و بندگانو فضیلت و بیانی پا دی صورت کی چاہول اللہ سبحانہ وتعالی اوچت مقام ورکڑے پا سوجہ ورکڑے اب بیانی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والصافات صفا قسم دے پاغ ملائکو چی صفونا تڑی پا صف تڑلو سر قسم کے اللہ دا واو دا قسم دا پارے والصافات صفا قسم پاغ ملائکو اولانی مسئلہ چی اللہ سبحانہ وتعالی خالق تین واغا چی بچام قسم خوری خوریش او موتا دا اللہ مخلوقی نو منگ دا اللہ نا لہو دا بلچا پنو قسم نیشو خوڑے زکا حدیث کی رجی چیچا دا اللہ نا لہو دا بلچا پنو قسمو خوڑو نی کفرو کی شرکو کو زکا چیلے پچا پنو چیلے قسم خوری دا دم دمرا تعظیم کی لگا سمرا چیلے اللہ کی زکا خوبی قسمو خوڑو دا بازوی دا مور پسر قسم خورم او سوکر بچی پسر او سوکر بابا پنو او پلانی پنو دا با شرک دن نرازی اللہ سبحانہ وتعالی تا اجازت تے دا اگر خصوب تا پوس نیشی کولے بل اگر خالق دے نکب مخلوق قسم خوری خوری خماو تا خو مخلوق یو گنو مخلوق لنی رواج خالق نلو بلچا پنو قسم خوری دویم خبر داری چی اللہ کلپ یو مخلوق بانی قسم خوری دا دلیلی پا دی بانی چیلہ مخلوق دے روچت مخلوق تے ذکر چیلہ اللہ عظیم ذات تے دیسی پا معمولی شوانی قسم نہ خوری چیلہ اللہ پس اسی قسم خوری دا بم عظیمی در ایم خبر ہے اللہ ولی دا صفت نا ملائکو ذکر کو چی دوی صفون تڑی من جواب داری چیلہ اللہ وی چی دا خود دوم رکم زوری بندگان دی چی ما تعجز دی پا صفونی کی ولر لی نو سنگ دا اللہ سر شرک کوئی دا بکی مطلب دے دغشان پا حدیث کی در ازی چی ملائک پا اسمانونو کی دیسی سفونہ تڑی لکہ سنگ چی مؤمنان پا زمکہ کی دا منزد پارا تڑی اور دا ملائک و سفونہ دیسی چی ریو بل سر جوخ ولاری مستو سخیل لے چی ری بازو دا سفونہ ملائک و بدا دیسی دا چی اولنے نمگڑی یا دویم کی دری ولاری اور پا درم سب کے پا گوٹ کیوں ولیڑی ملائک بدی سے ولیڑی ملائک دی سے نو ودری ملائک و صفون دا یوں بسر جوخ ولیڑی اللہ تا بلچی صف تی سی دی پا دی کیا جزی دا او چی صف گڑ وڑی دا لے پرواہی دا لیکن باہر نسوک رو جی باہر نسوک رو جی جماعت تو گوری دا دو کسان یوں مخیط تلے بلشات ولیڑی لگا با خصف پاوی چی دوی دیسی پروائی نیشتی زکر دا یو کتا ولیڑا بل برا ولیڑا سوک دی خوزی گو سوک خوزی گو یہ اللہ پروائی دی داو تیز مگر خبر نخ کر و چی کلوی نیچی سڑے احتمام دیر کئی او صفی برابر دے نابا دوی جبی دا سڑے حریص دے حرس کئی احتیاط کئی خیرشتی زکر ودا چلک ندال ملائکو صفت تے چلاللہ مخیط صفون تردی
فالزاجرات زجرا بیا غچی شړون کی دی په شړلو سره بل صفت د ملائکو هغه ملائک چې وریزي شړي په شړلو سره دی ځنه بل چې بوزي ځنه بل چې بوزي یا مطلب دی چې شیطانان شړي دسنه د اسمان نه فالتاليات ذکرا بس قسم دے باغ ملائکو جلوستن کی دی قرآن لرا ذکر قرآن لرا یا مطلب داری یعنی قسم دے باغ ملائکو چی اغ وحی الولی چی با پیغمبرانو میں رکو زیگی ذکر یعنی وحی تی مراد شو خدا قسمون اللہ ولی خوری اللہ چی کلم قسم خوری دی خبری دا پارا خوری دا غیو جوابی چی دا قسم زو دی خبری دا پارا خورم قسم اللہ دی دا پارا خوری ان الهكم لواحد يقينا لا يقدر بندگي ساسو خامخا يودي رب السماوات والارض رب د اسمان نو د زمكي دي وما بينهما ودا غسجب من زدوانو كي دي ورب المشارق ورب د مشرق نو دي مشرق يودي كدي دي یو د جمی د وړي نو به خو دوه شو دلته خو مشارق ذکر مشرقونه مشرق اصل خو مشرق او مغرب دا یو جهت ته ویل کېږي یو مغرب دی یو مشرق دی چې دوه ویلی شي نو مطلب دی چې یو د وړي یو د جمی او چې ډېر ویلی شي مشارق او مغارب نو بیا په دې مشرق کې کوم طرف ته چې مشرق دی نور چې راخیږي پدې کې د نور دره خطو جدا جدا زینې دي نور په یو ځای نه راخیږي جهاد خود مشرق دی خود را خطو زینې پکې جدا جدا دي نه په هغه اعتبار سره مشرقونه ډیر شو د شنبې مغربونه ډیر دي ان زینا السماء الدنيا بزینه الكواكب یقینا منګه خېسته کړی د اسمان نږدې په ډول سره چې ستوري دي نجدی اسمان کم چې دنیا ته لري الله دې موږ په ستورو باندې خېسته کړي دا خبره موږ ذکر کړو مخکې چې د ستوري الله درې کارونه پر پیدا کړي اسمان په خپل اختیاري شیطانان به ولي او لار خو لار لا چن لار ورکه شي هغه ته په لار خو کېږي یا لار ته لار به مومي وحفظا من كل شيطان مارد او ګرځولې دې مونږ د پاره د ساتلو دهن شیطان سرکشنه لا يسمعون الى الملأ الاعلى وګني شي خو دې دوی او چت مجلس ته او چت مجلس ملائکو مجلس حدیث کې راځي دا شیطانان په یو بل د پاسه شاغه اسمانونو ته ځان ورسي نو بیا وګړي دې چې بدا ملائکو دې یو بل سره خبرې کې کړي چې الله دا فیصله کړې الله دا کړې دی هغه کوشش کوي چې دا خبره واوري هغوی وویلي یا خو سوځولی شي ختم شي او یا خبره کته راوړي نو د هغې سره بیا کاهنان او کوډګر او چې کوم وي هغوی ورسره یو کوم سل دروغو سره یو ځای کوي او دغه خبره کوي ویقذفون من کل جانب او ویشتل کېږي د هر طرف نه دحورا دبارا دشللو ددوی ولهم عذاب واصب او ددوی دبارا عذاب من شده الا من خطف الخطف مگر اغسو چی تختولو کی د خبری پا تختولو سرا فاتبعه شهاب ثاقب نور پسیشی باغ پسی شغل بلیدن کی فاستفتهم نو تپوسو که دوینا سوک دی مکی مشرکان را اهم اشد خلقا ام من خلقنا ای دوی سخ دی با پیدایش کی کنا هغا سوک چی پیدا کری دی منگا دا انسانان با پیدایش کی سخ دی کنا دا اسمانونا دا زمکی دا غٹ مخلوقات انا خلقناهم من طین لازب بلکه په یقینا
منګه پیدا کړی دوی د خټې اسلیخ نه کینا دا کمزور مخلوق دی انسان دې دوه غټ خبرې کوي ما بس څنګه پاسې یو الله دې نه غټ مخلوقات مونږ پیدا کړی ته پوښتنه کې جاګړتي کې ته غړې بل عجب تو يسخرون بلکې ته تعجب کې او دوی مسخري کوي تعجب دې بلې کفر دې بلې انکار او دوی خاندي وإذا ذكروا لا يذكرون أو كلا جدوية نسيهت كيجين نسيهتنا قبلي وإذا رأوا آية يستسخرون أو كلا جوين دوية ونخان طوغة جوركي وقالوا ويدي إن هذا إلا سحر مبين ندد مگر اخکار جادو دے ایذا متنا وکنا ترابا وعظاما ایا کل چمڑا شمنگا وشو خور وڈکی ایننا لمبعوثون ایا منگ بخام خواد دوبار را پور تکڑے کی گو وہ بے خاندل خواوی دی وقت نبادو بیار بسو او آباؤنا الاولون ایا او پلاران زمنگ مخکینی امر پاسی قل تورتو آیا نعم او و انتم داخرون او تاسو بزلیلی فا انما هی زجرت واحدا نیقینا دغا تیز چغدا واحدا یوا فا اذا هم ینظرون دغا وخبدوی گوری اللہ بیسا غلط خبرنا نا یوش پیلی دا بس یوش پیلی دا دوبا اللہ تا مخامخ کیی وی بس وقالو ویبا یا ویلنا هی هلاکت زمان دا پارا هادا یوم الدین دا خورز دا حساب دا هادا یوم الفصل دا ورز دا فیصلی دا الَّذِي كُنتُم بِهِ تُكَذِّبُونَ اغا چی تاسو بدا دروغ جنا گنلا احشروا الذين ظلموا وازواجهم اے ملائکو راجم کیا کسان چی ظلم کڑے دے او ملگری داغوی وما كانوا يعبدون من دون الله او اغا چی دوی بندگی کولا سوا دلانا اللہ و ملائکو تیو راجب اکی راولی اغا ظالمان و ازواجهم یا خزی یا ملگری ملگری مراولی خزی مراولی او اغا چا بندگی چی کولا دلانا لوا اغا مراولی فاهدوهم الى صراط الجحیم نوروان کی دوی لاری دا جهنم تا وقفو مود روی دوی انهم مسئولون یقینا دوی نبات بوسو نکیگی دی آیت کی گوری مانگ طول دن رازو دار چانا بتا پوس کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کی دا خبر واجہ کردی چرا وقت پورتا ستا قدم مخکینی شید لیه قیامت بوری جسو بوری تانا دا عمر ببارکی تا پوس نیشه زوانی ببارکی دا مال ببارکی او دا علم ببارکی دی طول با تا پوس کی ایده سدیسی نا دا جون دیسی منگا لگه سنگ جا اللہ با قرآن کیوی چی احسابو الانسان و ایو ترک سودا دی انسان که سودا گمان دا جب دی با دیسی پالتو گرزی و خوراک سخاک بکی و خبر بختمش صرف بچی ساتو و خزی بساتو و خبر ختم شینا آخرت کی بے حساب کتاب دے غٹ خبری اللہ سبحانہ وتعالی بے ہر سے تپوس کی نو زمانگا دا ایمان شو چی تپوس تی ایمان دیکھنے نو چی تپوس تی نو بے لگر پار جواب تیرول باڑی اور جواب تیرول زستا غنیشم تیرول او تا زمان غنیش تیرول ہر سڑے مخبر زیان خب ہوئی گیا اللہ لبسا جواب برکی دے بارکی سوچ بکار دے یو تا پوس بڑی دی مشرکانونا و دی مجرمانونا دام کیی ما لکم لا تناصرو سو وجرتا سرارا چی دیو بل سرام رستن کوی دنیا کے خم غٹی چی گوالی ما مولی بچی تا موحید مسلمان خبرو کرتا سو ایک دم رپن شوی پاغا بین ننخ کہہ رہی بل هم اليوم مستسلمون بلکہ دوی نن رز غالا یخودن کی دی
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون او را مخامخ بشي باز دوی با بازو باندی یو بل نبات بوسنکی مشران کشنام بیا و خلی قالوا ویبا کشنام بوی انکم کنتم تأتوننا عن اليمین یقینا تاسو برات لی منتان دا خی طرفنا خی طرفنا مطلب یعنی دا حق نما منگر وولو همیشه برات لی منگ بمگر وڈ کولو قالوا اغوی بوتوی بل لم تكونوا مؤمنين بل كتاسوا مؤمنان نوي اصل مرض بتاسو کیو وما كان لنا عليكم من سلطان او نو من لرا بتاسو باندي سزور بل كنتم قوما طاغين بل كويتاسو قوم سركشان فحق علينا قول ربنا نثابت شو بمنگ باندی وینا درب زمنگا انا لذائقون یقینا منگا سکن کیو عذاب لرا فاغویناکم نو منگا گمراہی ترہو بلالیتا سو انا کننا غاوین زکچ یقینا منگا هم گمراہانو فانهم یومئذ فی العذاب مشترکون یقینا دوی به بدغه ورځ په عذاب کې شریکی انا كذلك نفعل بالمجرمين یقینا موږ دغه شان کار کوو د مجرمانو سره انهم كانوا یقینا دوی اذا قيل لهم كله چې به وویل شو دوی ته لا اله الا الله نشتی اقدار د بندگی سوا د الله نه یستکبرون نو دوی به ځان لوی ګڼو ویقولون ویبه ائنا لتارکو آلهتنا لشاعر مجنون ایا موږ به خامخا پرېښودونکي یو معبودانو خپلو لرا د یو شاعر لیونی د لاسه خا اوس شاعر دلاس خپل معبودان پری لیونی دلاس پری بل جاء بالحق بل کرا ولی دی حق ادو چوتا شاعر او لیونی وی کنه لوی حق را ولو وصدق المرسلین او تصدیق کړي دی د پیغمبرانو سنی خبرې منی دی راوړي ازړو پیغمبرانو چې سیویلی ما خبرې کړي انکم لذائق العذاب الالیم یقینا تاسو بخامخا سکن کی دعذاب دردناکی وما تجزون الا ما کنتم تعملون او بدل بندر کلے کی تاسو تا مگر داغ عملون چی تاسو بکول هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا إلا عباد الله المخلصين مگر هغه بندگان د الله چې چان کړې شوې دي استثناء عذابونه خو ملایوي غلا دا بندگان به تی بچي اولئك لهم رزق معلوم دا کسان د دوی لپاره رزق دی معلوم صفاتونه والا فواكه میوی دی وهم مكرمون او دوی به عزت منی فی جنات النعیم و جنتونو د نعمتونو کې وی علی سرور متقابلین پکټونو به یو بل ته مخامخ یطاف علیهم بکاس من معین ګرځول کیږي و په دوی باندې کاسې ډکې د خالصو شرابونه بيضاء لذة للشاربين تكسبين أوخا وركون كي بيسكن كتاب
لا فيا غول نبي باغيك سردل ولا هم عنها ينزفون او نبدو الى داغي دلاسا ولتي ورزي الدنيا شراب جي سره وسكي بسر باني در لجي او دوه مسكي ولتي كي الله يجي جنة اغا شراب دي سيني وعندهم قاصرات الطرف عين او دوی سره به ای هغه زنانه چې ښکته کوونکي د نظر دي غټو سترګو واله ښکته کوونکي نظر دي همدغه یې سړي دپاره جوړي چا دپاره دي حورې د جنته غټو سترګو واله کأنهن بيض مكنون ګویا کې دوی اګۍ دي پټې ساتلی شي دومره صفا به فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون نو مخامق بشي باز دوی به بازو باندې تبوسونه بکي جهنميانو خو خبري وکړي کنه او د جنتيانو را خبري ووري ډېر ناشنا خبري په غور سره ووري الله ویل جنتيان به یو بل سره خبري شروع کړي قال قائل منهم وبو یو ويونکي د دوی نه إني كان لي قرين يقينا زما يودوسو دنيا كيو يقول أغبوي أئنك لمن المصدقين أيتم منن كيد توحيد ود قيامت ما تبوي ديسي أشو يستزهن دا من إجلا برازي أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما ایا کله چې مړ شو مونږ او شو خاورې وړوکي ائنا لمدینون ایا مونږ له بدل راکړې کیږي خبیا به الله بدل راکړي قال یا غبوي هل انتم مطلعون ایا تاسو ورخکار کیدونکي چې ورخکار شو دي جهنم کې وي نه الله سعدر جهنميان جنتيان ته بدی خيچي جنه جنت د خپل نعمت احساس وشي او جهنميانو باندې عذاب خډیر شي فطلع فرآه في سواء الجحيم نور ښکار بشي نو به ویني هغه لره په منځ د جهنم کې ملګری په منځ د جهنم کې بروز دا غټه د افسوس خبره او دغه خبره چې دوه ملګري یو په جنت کې ناسته او بل په جهنم کې ناسته قال بوي ورتا جنتي بوتوي تالله قسم بالله ان كنت لتردي نجدي وجي خام خزدهم هلاك كره ولولا نعمة ربي او كشرت النبي نعمة درب زمان لكنت من المحضرين خام خزبهم ده حاضر كره شون بعذابكي افما نحن بميتين اي نيو من غمړ کی دن کی اندا سیدرا چې موږ باندې بوس مرګ نه راځي الا موتتنا الاولى مگر مرګ زمونږه ولا نه دي امخ چې کوم راغره وما نحن بمعذبين او نيو من غذاب را کړې شي ان هذا له الفوز العظيم يقينا دا خام خالو يكام يا بدا لمثل هذا فليعمل العاملون لدغشان جزا دا بارد عملو كي عمل الكون كي أذلك خير النزلا أيدا غرد بمي المستياكي أم شجرة الزقوم أم شجرة الزقوم كنون الزقوم إنا جعلناها فتنة للظالمين يقينا من قرز ولد دغون امتحان دزالمان دبارا يعني شكرا دا خبر ذكر شو جهنم كي زقوم ونا دا زقوم دا يتريخ بوته دا أزغيدار جهنميان وخوراك تولياذ بالله مشرکان وی ترازو کی دا سنگا وونه بور کی سنگ راخیج وونه ته خودو بو ضرورت وونه ته دغه ضرورت الله یې مونږ ته امتحان جوړ کړي انها شجره تخرج في اصل الجحيم يقينا دا ونه د چراخیج به په ویخ د جهنم کې طلعوا كانه رؤوس الشياطين
سانگی داغی گویا که دا سرون دا شیطانانو دی یا سانگی داغی گویا که دا سرون دا مارانو دی فَإِنَّهُمْ لَآكِلُونَ مِنَّا فَمَالِئُونَ مِنَّا الْبُطُونَ نُيَقِينًا دُوِي بَخَامَ خَاخُرٌ كِي دَا غِيْنَا نُدَكَوْنْ كِي بَيْ بَغِي بَنْدِ خِيْتِي ذكي نور سبني ثُمَّ إِنَّ لَهُمْ عَلَيْهَا لَشَوْبًا مِّنْ حَمِينَ بِيَا يَقِينًا دَ دُوِي دَ پَارَ مَا بَدَغِي دَ پَاسَ گَرُنِي دَ گَرْمُوبُ دغه خوراک ته نو دای به وبې ثم ان مرجعهم ليل الجحيم بیا یقینا واپس کېدل دي د دوی ګرم ورته یعنی دوی د خوراک زی جدا د جهنميانو یوه قسمه لنګر خانه ده البته دوی د خوراکونه ملي چې خوراکو کې الله به به واپس کړي ګرم ورته وجه سره چې دوی جهنم ته لاړو إنهم ألفوا آباءهم ضالين يقينا دوي مندلي وبلاران خبل قمران فهم على آثارهم يهرعون ندوي داغوي بقدم نبسي مندي والي يزغلي دليو آغت رب تدوي تلو وآغت رب روان كليشي فهم على آثارهم يهرعون ندوي داغوي بقدمون بصير وان كليشبيهم ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين أو يقينا قمرا شوي دي مخيدة دوينا دير بخاني نور خلقكم الله قمرا شوي ولقد أرسلنا فيهم منذرين أو يقينا اللي قلوا من قباغوي كي يروا الكون كي فانظر كيف كان عاقبة المنذرين نوغورة سنگ شو انجام دير ولا شو منذرين منذرين دي دوانا كي فرق ده دي تير شوهد كي منذرين ده يرا ورکون كي پیغمبران منذرين چاة چه يرا ورکره شوه ده اللي يقول ده انجام سنگ شو إلا عباد الله المخلصين مگر هغه بندگان د الله چې بچ ساتلی شوي دي ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون او یقینا اواز کو موږ د نوح علیه السلام نو خامخا ښیو موږ جواب ورکوونکي د پیغمبرانو واقعات راوړي توحید به ثابتوي د هغوی عجزي به ثابتوي او رد د شرک به کوي نوولو اولنی واقعید نوح علیہ السلام اللہ یمنگ تیواز کرو سخی اس جواب اللہ یمنگو لورکو وَنَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ او بچکو منگا غاو کور والد آغا دلوی غمنا وَجَعَلْنَا ذُرِّيَّتَهُ هُمُ الْبَاقِينَ او وگر زول منگا اولاد آغا هم اغوی باقی پا دنیا کی وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ او منگا پری خودو پا دبانده بورستانو کی خیست صفت یعنی بورستانی خلق نوح علیہ السلام صفت کی دین داری درس سلام علی نوح فی العالمین سلامت یادی بنوح علیہ السلام بانی بمخلوقاتو کی انا کذالک نجزی المحسینین یقینا منگ دغشان بدلور کو خیست عمل کون کو دا إِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَا الْمُؤْمِنِينَ يَقِينًا هُوَ غَدَ بَنْدَقَانُ زَمَنْ مُؤْمِنَانُنَا ثُمَّ أَغْرَقْنَا الْآخَرِينَ بِأَغْرَقَ الْمُنْغَوْرُ اسْتَنِي خَلَكَ وَإِنَّ مِنْ شِيعَتِي لَإِبْرَاهِيمَ أو يَقِينًا دَدَّلِ دَاغَنَ خَامَخَا إِبْرَاهِيمَ عَلَيْهِ السَّلَامُ إذ جاء ربه بقلب سليم كل جراغ رب خلت بروغز لسر روغز لكم يتوي الشرك نباكي الكفر نباكي حسد بغز كيني مسلمان وصر دشمني دي نباكي هذا منغا خبر مخي كده بصورة الشعراء
خوش سورة الشعران ده وصل برشاد خبره ده هو خوش قسمته يا فمن ذكر دخكاري سلو بنجي سباري نيشار دوم از لح خبره يا ده کوشش کوی جدا خبری ادویی و دا عمر ده که انسان یاد کی بدیش عمر پس لیرایشی سپنگیرش به خبر بزین کی نکیم او داسه بانی دی زما با دماغ کی نکیم سو کوی جبه می پیرده دو سو کوی دماغ می کمزوری زدی طولو تا بانی ویما و جل آقی داره چی منگلی دلی هم دقی کمزور دماغ والا با دنیا کی سور زور ور دیا منگلی دلی دماغی خچ علیگی بری حساب کتاب کی تب ہوتا ہے دمرا پیسی دمرا پیسی سوشو بغیر دا کالکولیٹر نا بغیر دا موبیل و دی حساب نا بتا پتک بتا زر جواب ہوئی دمرا شو پیسی دمرا دی جوڑی یا دمرا کی خب یہ قرآن کی دا مسئلہ نا بس شیخ سواقع زمان دا دماغ لگ کمزور دعا کہو جی اللہ زمان دا دماغ تیس کی دا اسی پالتو خبری کوشش و محنت چی سوکی نا اللہ اگر محنت نزائے کی دماغ کو تم بیا خبر رکھے نہیں جب علم روانے نمک مخی دا مسئلہ میں نکڑے ہو چی روغ زر ستا ہوئی اذ قال لی ابی و قومی ماذا تعبدو کل چی ہوئی آغا پلار خبلتا و قومتا دا چا بندگی کوئی تاسو ایفکن آلیتا دون اللہ تریدون آیت دروغ معبودان سوا دلان غواری تاسو دروغ دیکن فما ظنکم برب العالمین نسکو مان دستاسو برب العالمین بانی یعنی سکو مان دے قیامت پروز بازار سکی یری گئی نی تاسو یہ مطلب داری جی ستاسو سکو مان دے جی اللہ ستاسو حاجتون نیشی پورا کوری زکر دوی تا پراتے ناغی کم کار دے چا اللہ ہی نیشی کولی تاسو خائزا کتا سو یو کار روخو چا اللہ ہی نیشی کولی بیا سیدہ دی بوتانو تا پریوزی یو کار خو خائی کنا بیا گوی میلی تا روان شو رازی ابراہیم ہوئی میلی تا بلارو شو چکر باولا گیا صحابہ دی مزاد شی بل زمین دا خلق با دی خوخش گف شب باولا گو فنظر نظرتا فی النجوم نوکت لغیو پیرکت الستور تا اگو با دستورو بندگی که اولا کرن فستورو که داگوی عقیده و ابراهیم علیہ السلام دستورو تدیس او کتو برا فقال اینی سقیم نوی ویقین انزا بیماری اما توریه او کرن اگو جو سیده ایتا بیماری انا فتولو عنو مدبرین نو اوڑی دل دویداغن شاگر زون کی فراغی لا آلیهتی نراغي أغا معبودان ددويتا فقال وي ألا تأكلون يا نخري تاسو ما لكم لا تنطقون سچل تاسو لراتي خبرنا كوي فراغ عليهم ضربا باليمين نشروش باغي باندي بوهلو سرب خيلاس فأقبلوا إليه يزفون نو مخامق شول دویا غطا چی مندی والی کر جواب پسر اب قصه خو اللہ بین اکڑی بسورت الانبیاء کی لیتا مختصر ہے قالو ابراہیم علیہ السلام اتعبدون ما تنحتون آیا بندگی کوئی تاسو داغ سجی تاسو اتراشی بخبال جوڑوی بے بندگی کوئی واللہ خلقکم وما تعملون او اللہ پیدا کریے تاسو اغس جتا سوی جوڑوئی قالو یا غوی ابنو لہو بنیانا جوڑکی دد پارا بادیا کندا فالقو فی الجحیم نغزار کی دے بھور کی فارادو بیہی کی دا نو ارادو کر دوی باغ باندی دا چل فجعلناهم الاسفلين وكرزوا المنقدوي زليلا وقال او ابراهيم عليه السلام دور نجيكال الاخلاش دا خبره وكرا اني ذاهب الى ربي سيهدين يقينا زتلون كيما رب اخبل تزر دجلا رب اخيما انت مشرت الان شام تلا
رب هب لي من الصالحين اي رب زمارا كما تاب شيدني كاننا فبشرناه بغلام حليم نزير وركو من غد بيوالك صبرنا اكسر اسماعيل عليه السلام فلما بلغ معه السعي نهار كلاجي ورسيدو دا غسر كار كولوتا يعني لوش يبلار سربا غرزيدو او دا واقع من تفصيلا بيان كده دا بيان كي ابراهيم عليه السلام و اسماعيل عليه السلام واقع بيكي من تفصيل بيان كده قلت اسمو شر وخدو مرنيشي تفصيل بيان الغرض چې کله دی لوی شو تکړه شو پلاری خوب ولیدو قال او پلاری یا بني اني ارى في المنام اني اذبحك اے بچیا یقینا زینم بخوب کی چې یقینا زلالو مت فانظر ماذا ترى نسوچك چې سرائے دسته الله ودا خو بو خو دې لپاره یو خلک ته بل الله د تکو بل الله ول درجو چې توړه الله کته چې دې بچی بده محبت کې سمره زګی چې کله کله سړی د بچو په محبت کې دومره لړ شي چې دین دې پاتې شي نجی ابراهیم علیه السلام سمره ابو کې دې څنګه حالات کې دې هغه خوب لیدا او هغه بسم الله کړه هغه دې شي ایمان راځي چې زوی سره دې علماء جلی دی زوینم ته پوس په دیو کو مشورې ته به دیو غسته چې نیت برابر شي چې دې نیت جوړ کی جواب دی الله لپاره نو الله بوله په دی اجر ورکه نغم د چا زویو قال یا ابت فعل ما تؤمر او یا غیب لا رزما او کاغسه چې حکم کیږي ته ته ستجدني إن شاء الله من الصابرين زردتي وبمومي تمال لك الله وارد سابراننا فلما أسلم وتله للجبين نهار كلا جدوان التابيش لله حكمت أوايت وغب أرخد مخباني وليو تربي رسم له أو جي سنگ بلا چارك كي خودا الله سبحانه وتعالى يقول له ولو جدي قربانيك ونادينا ويا ابراهيم اوازكم غاغت جي ابراهيم قد صدقت الرؤيا يقينا رشتني كتاخو انا كذلك نجزي المحسنين يقينا من درشان بدل وركوني كانوا هذا القران لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا.